احمد مسعود په افغانستان کې کیدونکې غونډې ته د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد په بلنه هیواد ته راستنیږي. افغانستان د تاریخ په یو مهم پړاو کې ولاړ دی، داسې پړاو چې هره پریکړه یې د راتلونکي نسلونو پر برخلیک اغیزه کولی شي. په همدې حساسو شیبو کې داسې اوازې خپریږي چې ګواکې ملا محمد یعقوب مجاهد د ملي تفاهم لپاره د یوې مهمې غونډې تابع کړي او احمد مسعود ته یې د ګډون بلنه ورکړې ده. په سلامونو مو هرکلی کوم د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام مو راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره صداقت نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. دا ډول یو ګام که عملي بڼه خپله کړي نو د سیاسي فضا به بدلون کې یو مهم رول لوبولی شي. احمد مسعود دا ډول یو ګام که عملي بڼه خپله کړي نو د سیاسي فضا په بدلون کې مهم رول لوبولی شي. احمد مسعود چې د ځوان نسل له مهمو څیرو څخه شمیرل کیږي، تل یې د خبرو مشارکت او متوازن نظام غوښتنه کړې ده. د هغه احتمالي حضور به وښیي چې د اختلافاتو ترڅنګ لا هم د تفاهم دروازې پرانیستې دي. له بلې خوا د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد په داسې موقف کې دی چې کولی شي د ملي یووالي لپاره نوې لارې پرانیزي. د ده له لورې د مخالفو سیاسي څیرو بلل دا پیغام لري چې هیواد نور د انزوا او یو اړخیزو پریکړو پر ځای ګډ فکر ته اړتیا لري. دا غونډه که په رښتیا سره د ټولو افغانانو د استازو ترمنځ د خبرو زمینه برابره کړي نو ښایي د باور فضا رامنځته شي. هغه باور چې کلونه د جګړو او اختلافاتو تر سیوري لاندې کمزوری شوی و. افغانستان یوازې د یو لوري نه دی، دا د ټولو ګډ کور دی. که مشران یې د خبرو میز ته سره کینی نو دا به نه یوازې سیاسي بدلون وي بلکې د سولې او ثبات لپاره یو مهم پیل کېدای شي. په پای کې دا ډول ګامونه د امید څرک بلل کیږي، یو داسې امید چې افغانان یې کلونه انتظار باسي ترڅو خپل هیواد د یووالي، پرمختګ او سوکالۍ په لور بوځي. د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو، دا زموږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.